طمئن فؤادك إن لك رب لأمرك قد ملك رب رحيم قادر يكفيك ما قد أشغلك طمئن فؤادك إن لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفرقان شروع ده. ولقد وخام خاپ تحقیق سرا اتو منا راغلی ایمضو تیریگی دیم دا قریشا تیریگی را تیریگی علی القریت پکلو بانده التي اغکری امطرت چی باران کلشو پکلو بانده مطر سومنا باران بدا دا کانو باران دی چی کلب شام تتللا پا دی کلو بانده تیری دل دی. رب کریم فرمایا فلم یکونو یا ندی دی یرونها چی کتلے وی دیاغی قریو لرا فی اسفارهم پا سفرونو خپلو کے چی اللہ تبارک و تعالی سکار کڑے وغی سرام اصلی خبر دادا بل کانو بلکی دی چی دی لا یرجون منا لا یخافون نیریگی عقیدن لری نشورا منا باس بعد الموت باندی دوبارہ شن باندی عقیدن لری دی و اذا ورکل راوکا چی اگوری تالر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یتخذونکا ما یتخذونک ننی سیدی تالرا الا مگر حضوان منا سخریا پا مسخرو باندے اغا دیو بیا راغلو مسخری کے لکا بی جہل وغیرہ بی اخپلو کدا سی ویقولون دا مقدر دے اهذا الذي داغ شخص دے بعث الله چلی گلے اللہ تبارک و تعالی رسول الینا منگلرا استهزان دا خبر کیا ان کا دباویا انه ان مخفف بالمثقل انه یقینا شان دا کالا قریب و دی خبرتا لا یضلنا چی گمراه کړي به مونږ لرا انا الہتنا عبادت الہتنا د عبادت بوتانو زمونږ دی کافرانو بویل دا نسبت به رسول الله صلی الله علیه وسلم تکولو ولولا ان صبرنا کچره صبر نه وکړې مونږه بیا به گمراه کړي یعنی کلک شوی نه مونږ په عبادت د بوتانو باندې نو دی به گمراه کړي مونږ لرا لا یعذ بالله دا نسبت به رسول الله صلی الله علیه وسلم تکول دا آیت په دې باندې دلیل دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر تبلیغ کړو دیتا لولا ان صبرنا کچر صبر نه کړم موږ یعنی کلک شوی نه علیها په دې عبادت د بوتانو باندې قال الله دا مقدر دی وی الله تبارک و تعالی وسوف زرد چې علمون پوی بشي حين دا کافرن حين پر وخت يرون العذاب چې وګوري عذاب لرا من اضل سوق دے زیاد گمراہ سبیلا منا د جهت دلارینا ارایت ایا کتلی تا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ک کتلی دیونو اخبرونی خبر را کمال را پختو کی خلق وی آیات ته پته ده خبر نه آشنا داسې قصه ده من اتخذ غ چاچنی ولی اتخذ چنی ولی الہ معبود خپل هوا خپل خواهشه افانت آیا تسلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم افانت آیا تکونو علیه پدی بانی وکیلا من ذموار حافظا حفاظت کون کې یا ذموار ساتون کې ان لست كذلك نیدسین ام تحسب بل تحسب بلکہ تگمان کہ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ان اکثرهم یقینا اکثر دین یسمعون اوریدی حق لرا هغه چتوه او یقینون یا پویږي په خبر سمې باندې رب کریم فرمای انهم ما هم ندی په فهم د کلام ستا کې الا مگر کل انام په شانت د سارو دي مگر صرف خوراک سخاک باندې پویږي سارو پشان بل هم اضل بلکې ډیر گمراه دي د سارونه دا کافران سبیله د جهت د لارینا ځکه چې خر دي د کندې ته مخامخ کزان لړکی کندې ته نه نو دا کافر خپل ځان جهنم ته لړکیا عقلی دلائل دی پدیات کی علم ترا یا ندی کتری تعالی یا ندی رسید علم ستام الى ربک پیدایش طرف ستالرا کیف مد ظل سنگا وګت کړي یعنی غزولې دی الله تبارک و تعالی ظل دی سوري لرا څنګه غزولې دی کله په یو علاقه باندې سوري کله بل علاقه باندې ولو شاء کچری اراده شوی د رب ستا لجعله خام خبر ګرځولې دی سوري لرا ساکنن من دائما همیشه سره بورز نراتله زی پزیب ولاړو ثم بیا جعلنا الله وی ثم بیا جعلنا ګرځو مونږه شمس دی نور لرا علیه په دې سوري باندې دلیلا چې ورپسې راځي خام دلیل سمانا
داسې کچره دا نور نه وي تاسو به دا سورې نه پیژندلې کچره دا رڼا نه وي دا تیاره به تاسو نه پیژندلې نو والاشیاء تعرف بأضدادها دا شیزونه چې پیژندل کیږي په ضدونو باندې پیژندل کیږي ثم بیا رب کریم فرمای قبضناه را ټولو قبض کومونه یعنی را ټول کوم هو دي سوري لرا الینا مونږ لرا قبضا معنا پټولولو سرا یسیرا آسان قلیلا لګ لګ مون ختم کو وهو الذي د الله غزاد جعل چې ګرځول لكم تاسو الليل د شپې لرا لباسا والنوم او د پاره د خوب د شپې د خوب د پاره پیدا صباتا معنا آرام د پاره راحه لابدانکما صباتا راحه لابدانکما رب د پاره د راحت د بدنونو تاسو د پاره نن سبا خلکو د شپې نو ورځ جوړ کړي ورځ نشپا نه الله د شپه می آرام د پاره پیدا کړی دا وجعل غرزول ما الله تبارک وتعالى النهار ورځ لرام نشورا وقت د خوریدو چې حلال روزي طلب کوي په دې ورځ کې وهو الذي د الله غزاد دې ارسل چې دې رګل ریاح بادونه هواګانې بشرن زیری بین یدی رحمتي په مخه د رحمت خپل رحمت نه مراده باران دی یعنی د باران نه مخ کې یخ هواګانې خوږه هواګانې لګي دا زیری وی کنه د باران وانزلنا نازل کړي مونږه من السماء د اسمان نمان او طهورا معنا اوبه پاکون کې او طهور پاک ته ویل کېږي او طهورا زبر سره پاکون کې لنوحیه د لپاره چې ژوند کومږه به بالمطر په دې باران سره بلدتن خالی لرا سره لپاره دا باران نازل ومږه لنوحیه د لپاره چې ژوند کومږه به بالمطر په دې باران سره بلدتن خالی لرا میتن معنا مړه وچه شړه خاریه ونسقيه او د لپاره چې اوس کومږه وبا مما دا سنه خلقنا چې پیدا کړی مونږه نامن ساروي و ناسی او انسانان کثیرن ډیرو باندې دا وبوس کو په دې باران ذریعہ باندې ولقد خمخ په تحقیق سره صرفناه اړولې مونږه هو دې باران لره نه چورلو مونږ دې باران لره راړو بینهم په منځ د دې کله په یو علاقه باندې باران وي کله بل علاقه باندې دا تقسیمو الله وای مونږه دی باران لره لیذکروا دې لپاره چې دی پند واخلي فکر او سوچ وکړي په قدرت د الله کې دی فابا پس انکار کړي اکثر الناس اکثر د خلقونه او نه دې کړي الا کفورا مگر زیاته ناشکری کړي دا کفورا معنا زیاته ناشکری ولو شئنا کچر اراده شوه زمونږ لباسنا خامخا بلګل مونږ فی کل قريه په هر یو کلی کې نذیر یو يرون کې یو رسول لكن جعلناه كافة للناس رسولا لیکن ګرځولې مونږ تعالی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول د پاره رسولا بس نور کلو د پاره ضرورت پاتې نشو فلا تطع الكافرين پستابداري مکو د کافرانو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته امت ته اوري امته د کافر تابعداري مکو د کافر چې خوګه خبرې کیا دا بشری مرستی کوي در سره پدې دوکه کېګه ما رب کریم فرمای وجاهدهم جهاد کو دي سره به بالقران ابن عباس سے وہ امام قرطبی رحمه الله ابن عباس سے قول ذکر کیا به نه مراد بالقران په قران سره جهاد کوا جهادن کبیرا معنا شدیدا سخت جهاد کوا د قران تدریس ته دعوت ته جهاد کبیر وي ځکه چې دا روزانه درس وي د دې همیشه د پر ادا کار وي وهو الذي د الله غزاد مرج البحرين چروان کړي البحرين دو بحرونه بحر روم بحر فارس هذا دا یو چې عذب خوږ دی یو بحر خوږ دی فرات من ډیر خوږ دی هذا دا یو چې عذب من حلو خوږ دی فرات ډیر خوږ دی تند ماتون کې دی بحرونه مشهور بحرونه چې امام ابن کثیر رحم الله دی آیات لاندې لیکي چې البحر المحيط یو دویم نمبر بحر القلزم بحر اليمن درم بحر البصره سلورم بحر فارس پنځم نمبر او بحر الصين والهند وبحر الروم او بحر الحذر دا اته بحرونه دي مشهور بحرونه دي نو هذا دا یو چې عذب خوږ دی او فرات المن ډیر خوږ چې تند ماتون کې دی وهذا دا بل چې ملح من مالګیز دی ډیر تروش دی لکه چې ډیر د تروش والینه تاریخ لګي او جاج من ډیر تروش دی او جاج چې ملکین خلی وجعل او
الله تبارک وتعالی ګرځولې بینهما په منځ د خوږ او تروش کې برزخن یو پرده، برزخ پردې ته ویل کېږي مضبوط پرده. وحجرا معنا حجاب، حجاب ګرځولې الله تبارک و یا مانعا منع کوونکې، محجورا معنا ممنوعا من الاختلاط منع کړی شوی د ګډوډېدو نه، یا حراما محرما معنا وکړه حرام او محرما حرام کړی شوی د یو بل خون نه خرابوي، دا په حرام کړی شوی دی. وهو الذي دا الله غ ذات دی خلق چې دا پیدا کړي من الماء د اوبو نه، یعنې من النطفة د نطفې نه، یا بعضې وایي مراد تېنه وجعلنا من الماء كل شیء عام اوبو نه بشرا انسان، فجعله پس ګرځولې الله تبارک وتعالی دی بشر لره نسبا نسب والا ذا نسب خاوند نسب، مراد د نسب نه دلته ما لا یحل نکاحه چې حلال نه د ورسره نکاح روانه د نکاح. وصهرا معنا سخرګنې، مراد تینا ما یحل نکاحه چې نکاح ورسره کیږي دینه. وصهرا سخرګنې پیدا کړی الله تبارک وتعالی سنه اوبونه. وکان ربک دی رب ستا قدیرا قدیر ذات دی. ويعبدون عبادت کوي دا مشرکان من دون الله سوا د الله نه ما دا بوتانو لا ينفعهم چې نفع نشي رسولی دی لره. ان عبدوه کچره دی عبادت د بوتانو کیا دی قدرت نه لري چې دی ته نفع ورسیا، ولا يضرهم نظر رسولی شي دی لره ان ترکوه کچره پرېږدي عبادت د دی. وکان الکافر دی کافر علی ربه پر خپل باندې، یعنی د رب په مقابله کې ظهیرنا مددگار د شیطانه، یعنی رب مقابله کوي او د شیطان سره مدد کوي. رب ته شا کړی دا، شیطان ته مخ کړی دی. وما ارسلناک ندی لګلې مونږ ته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم الا مگر مبشرا زیر ورکونکې بالجنه و نذیرا او يرونکې بالجحیم په جهنم باندې. خادی بویل چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مونږ ته دا تبلیغ کیا اسلام ته دعوت راکې زمونږ مال ته چل جوړ کړی دی چې ځکه چې وې دي زما تابعدار شي دې ته چل جوړ کړی چې بیا مونږ نه مال واخلي وي. قلت ورته وایه پیغمبر علیه السلام ما اسألکم زه نه غواړم تاسو نه، سوال نه کوم زه تاسو نه علیه پدې یا التبلیغ پدې دعوت تبلیغ باندې من اجر د ستنخوا مزدوری نه غواړم تاسو نه، الا مگر غواړم ایمان من دا هغه چا شا چې اراده وي ان یتخذ دا چې ونیسي الی ربه رخپل سبیلا لاره د دوستۍ د منافق په شانت ایمان نه غواړم چې اصل لسانی ایمان وي، یا ان یتخذ مگر غواړم زه الا من شاء مگر غواړم من هغه څوک شا چې اراده ان یتخذ دا چې ونیسي الی ربه رخپل لره سبیلا من لاره د دوستۍ په څه باندې بانفاقه په انفاق خپل باندې د مال نه چې انفاق فی سبیل الله فلینفق بیا د انفاق وکي. وتوکل او توکل کوا علی الحی په هغه ذات باندې چې ژوند دی الذي هغه ذات لا يموت چې نمري اللهم حي دی تم حي دی الله داسې حي دی چې لا يموت نمري او تمري الحي الذي لا يموت. وسبح تسبيح ويا بعض مفسرين وسبح تسبيح ويا بحمده سرد حمد قبل يعني سرد حمد قل سبحان الله والحمد لله داوايا. وكفى كافي به دا الله تبارك وتعالى بذنوب عباده فقناهون دا بندگان خبلا خبيرا خبردار.